نو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ لاس د عمر فاروق پوگا باندی اچولے او نا گہانا پا جڑا شو ورتو یا امیر المؤمنین والی جارے یا امیر المؤمنین والی جارے اورتوی واللہ العظیم عمر فاروق دمرا شان اللہ در کرے دیں جی سرداری کونین دنیا نہ تلے واللہ عرش پہ تاثر خوب کی ملاقات کی گورم او دعا غواری چی اللہ عمر تا یا اللہ پہ حکمرانی کی برکت و اچوان نو عمر ستا بارکی اوزلی نبی علیہ السلام فرمائل چو عمر چاہتا دعاو کی اللہ رد کینا و عمر فاروقا مالا دعاو کا چی ما اللہ اخبالی ما شقیتا اور سی زمو حکمرانان کلد اغواری چی زدی مرشما اخو زمان پا مری چاڑک دی و چی دا مرکما دے ٹٹوبانی زد سور ناستی ما و زر زر دا علاق سنبالا و دا حکومتون تا سنبالا و جزا میں اخپلی معشوقی تا اور سیگم عمر میں سخکلے جواب برکی ورطوی یا ابو بکر صدیقان واللہ زمان طول دو عمر نے کئی راجمشی واللہ العظیم پا اغش پچی سرداری کونین دا غاری سور پا غار کی دننا سر مبارک ستا پا پتونی خود لیو او تاور تا گیری مبارک ایک گوتی والے واللہ کا زمان دو طول عمر نے کی ستا اغی نے کئی تا اور سیگی ما اوزے کی بیان کولو دے پالے چینار کی لگے ہوں مالی رونو زمان خوخ پل سوچ دا دے اے اللہ دے حکومت امدوی تور سنبال کی امدوی زمان حکمرانان خدی خوال اللہ دے دیندار کی اللہ دے ہر یو حکمران کی دا صفت راولی چنن زمان دے یتیم بچی پا سربانی بچا اللہ سے خود لے کلا زمان پا منس کے در رحم سلسلہ ختم شوا دس پنگیرو قدر ختم شو اللہ عرص واغستل برکت لارو کلا نرو اوز را روانم جی گاڑی گی راکینو انداماتم دیو ٹکے کئی وی داری خولی خلق دے او دا زمانگا رشتہ داران دی او دا زمانگ پلوان دی او موری سے بڑی ردو آگانی ورتوک دا لزلی بے ماتویلی موبیل کی دا سی درد پکار دے چی زستا کم خور شم زتا لغیب کی دعا اغارم زتا لغیب کی ستا مینہ بلتا پیش کم نن خو نفرت تے نفرت مینہ نشتا نن نفرت تے ہر سرے دے یو بل پا مینہ باندے مور دے پور اٹھائی باندے وگے دے سیبا دا مال وگے دے او دا مینی ماریو رشتی ختم شوی سل رحمی ختم شوا دا یو بل شفقت ختم شو عزیزانو یاد ساتے منگو تاسی زلیل شو نو دا دے زلت دا ختم دو علاج سرے دا اللہ طرف تا رجوع کول دی دا اللہ طرف تا رجوع کول دی منگو تاسی لمنس کی پکار دا دے چو منگ منزک دا نقشا ذہن کے پا بدن کے راولو موتا پا ہر منزک پینزو وقتیو ایاک نعبدو جواب راکی ایاک نعبدو ما شاء اللہ ایاک نعبدو دیکھ سمر خوند عزیزان یوزلی سیدنا ابا بکر صدیق رضی اللہ عنہ مبارک میں مانز کی اولار دے دماغستن منزے عزیزان شاہتا مقتدیانی عثمانی زنورین علی المرتضی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا شانتی کسان دی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پا دیٹ کی باندی زیرازی ایاک نعبدو و ایاک نستعین یا اللہ مستا عبادت کو ربا تانا مدد غالو ربا یا اللہ تزمنگ ربی تانا ماسی وام بلزید غختنیشت دینا صحابہ اکرام وی ابو بکر صدیق تا غالباً رستو ٹکے ذہن نوتلے دے شاہتن عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ نو میں اور تواز کی اہدن الصراط المستقیم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بے ہوئے ایاک نعبدو و ایاک نستعین
یا الله خاصتا عبادت کو ربا، یا الله خاصتا مدد غواړو. ناګهانا د مدینی منورې د چتنا اوبرا شروع شي باران وریږي. ټول صحابه کرام مې په مسجد نبوي کې جاړي، سو میاشتې باران ورېدلې نو. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مانزه کی رب تو یا رب چان باران غواړم، یا اللہ د چاته فریاد وکما رب ته زما ربی. ابو بکر صدیق نا صحابه کرام د استسقا مستلب کړو، لیکن ابو بکر صدیق ای سبابا استسقا ته وضو ٹیم بلگی ربا د خلقو ضرورت تے مخلوق ضرورت تے باران تا. واللہ العظیم چی درم زل باندی و ایاک نعبدو و ایاک نستعین د مسجد نبوی د چتن او بلان دے راغلے. انشاء اللہ کزمان حکمرانان شپکی اللہ تا اجاڑی، تیل با ارزان شی، وڑب ارزان شی، قتل و قتال سلسلہ بختم شی. واللہ چی حکمران دینداروی خود با خود رعیت باندی اثر پریوزی. مثالی درکو ما علی شیر خدا رضی اللہ عنہ تلے عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا پار طبیب راولی، ڈاکٹر راولی، حکیم راولی. بیمار دے بدن نے وینی روانی دی، ظالم پچڑو والے سیدنا علی المرتضی میلار کی را روان دے. ڈاکٹری دلاسنی ولے، طبیبی دلاسنی ولے، حکیمی دلاسنی ولے. نمیلاری تراغلل علی شیر خداوی انا للہ و انا الیہ راجعون. ڈاکٹر توی تو واپس لارشا اور توی یا ابا ترابا، اے علی شیر خدا چادر تا خبر روڑلو چی تاویل انا للہ و انا الیہ راجعون. چادر تا خبر روڑو ولی دی دا الفاظ ویل ورطا ولی سزا ایسار اگما امیر المؤمنین لارو. سدلیل دے در سرا موبیل نشتا، نیٹ نشتا، سو کس نگورم، خط ندے راغلے، خبر ندے راغلے، او تو انا للہ و انا الیہ راجعون. دا پولی دا پاسا کے ناسو ورطوی یا ابا تراب ادھرے گا اگا پاسی گی نا پولا باندے ناستے ہو جاڑی جاڑی. ڈاکٹر ورطوی حضرت سخبر دا کم یو سیز دے چا اگا تا جڑی او تا لے خبر روڑو. ورطوی اے طبیبا وورا اگر آغی چیلئی تا آغا چیلئی دے پولی باندے را روانوا، آغا چیلئی دے پولی نا پردی پسل تلالا. واللہ العظیم چد عمر فاروق وجود موجود وے اگا بیمار وے اپروت وے پکٹ باندے او دے حکمران وے دی وفات شوے نوے. واللہ کدا چلی بل پٹی تا اوختے وے چلی بنا اوختا چلی چلانا پتہ او لگے دا چا امیر المؤمنین دا عدالت صادر غن شو دا ابو بکر صدیق رضی. نو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ لاز دو عمر فاروق پوگا باندی اچولے او نا گہانا پا جڑاشو. ورطو یا امیر المؤمنین والی جارے، یا امیر المؤمنین والی جارے. ورطوی واللہ العظیم عمر فاروق دم رشان اللہ در کرے دیں جی سرداری کونین دنیا نہ تلیں. واللہ عرش پہی تاثر خوب کی ملاقات کی گورمان او دعا غواری چی یا اللہ عمر تا یا اللہ پہ حکمرانے کی برکت ہوا چوان. نو عمران ستا بارکی یوزل نبی علیہ السلام فرمائل چی عمر چاہتا دعاو کی اللہ ارد کینا، و عمر فاروقا مالا دعاو کا چی ما اللہ اخبلی ما شقیتا اور سی. زمو حکمرانان کل دا غواری چی زدی مر شما اخو زما پا مری چاڑک دی و چی دا مر کما دے ٹٹوبانی زد سور ناستی ما وی زرزر دا علاق سنبالا و دا حکومتون تا سنبالا و
چیز میں خپل معشوقی تا اور سیگم عمر میں سخ کلے جواب برکی ورطو یا ابو بکر صدیقان واللہ زمان طول دو عمر نے کئی راجمشی واللہ العظیم پا اغش پچی سرداری کونین دا غاری سور پا غار کی دننا سر مبارک ستا پا پتونی خود لیو او تاور تا گیری مبارک ایک گوتی والے واللہ که زمان دو طول عمر نیکی ستا اغی نیکی تا اور سیگی زما عزیزانو یاد ساتای دا اغوی تعلق دا چه سرو دو نسبت او منس کی یو جنابی محمد الرسول اللہ دو ایم دا اللہ قرآن دا قرآن شریفو بیمارانو تا پی علاج ملاوی دلو دا قرآن شریفو چی دا اغوی پی غٹی غٹی مسئلے حل کی دلے دا قرآن شریفو چی دا دید زدکڑی دا پارا عبداللہ ابن عمر تا سلور زلی صاحب وقت درخواست کو اے عبداللہ ابن عمرہ راش مشریو کا قضاوت و اخلا قاضی جور شاہ اگب ویلی نا زما خوخ منصب دا قرآن لو سل دی چی ای خپل لولم ای بل تا خیما عزیزانو پا خوی قسم دا کم مقام چی منگ تا اللہ را کرے دے مقام نا زما خوخ پل دا سوج رے دا اوس چی لگیم تاسلا او قال اللہ و قال الرسول بیانم دا زما خو پاکستان پرے دا چی انڈیا مور سرکی افغانستان مور سرکی بنگلہ دیش مور سرکی او دا سی دو دری ملکون نور مور سرکی او ما تاوی چی عبد المتینہ رازاو دا دی ملکون وزیر آزم شا واللہ باللہ کما خپل اختیار تا پری دی زب دا کرسی نور کوما دا کرسی بمی انشاءاللہ جناب رسول اللہ ترسی انشاءاللہ زکا منگ بیاناتو کے سوئے ہو چی اللہ کا سور فاتحی دمرا فضیلت تے ہو کچا دمرا اولو سا دمرا عجر سواب ملاوی گی برد مولی سے برا گئے وہی خوب ملی دلے وہی بیمار و مڈیر سخت علماء دی جمعی پورد رازی مرگری اکثر ناز دی نو یو کس خوب لی دلے اوی بلا علماء باندے اگرزی دلم خواگا خوب تعبیر نکی گی مولی سے ماو تیل سنگ خوب دے اوی بیماری مڈیر زیت دا نمال خوب سنگا دے خوب خدا سے اگو دیا وحی سیداوان چی سوک پہ چا ذہن نکلاوی دلو وی ما تا دو کون سردار صلی اللہ علیہ وسلم پا دے زما پا لاس باندے اگوی چی زما پا لاس باندے ما تا 300 اولی کل چی دا ویا نوی زوس حیرانی مچی ارچا تا ورشم سوک یو سوی سوک بل سوی مال بیا وی دے 300 نباد را تا 100 اولی کل ست را تا اولی کل نور زپوی نیما سوک را تا وی دی صورت یسین شریف پلان کے آیات سوک را تا وی یو پلان کے آیات سوک بل خوپوی گمنا ماوتن ما اللہ زال اللہ بخیر پیخ کی مات دی مفتی محمد فرید سے بنوور اللہ مرقدہو لار مبارک خلی تراغلی انشاءاللہ تعبیر بیدار کم و ضرب پورش انشاءاللہ مات ویلی وی سدی ماوال علماء ناسو مال 300 بار نا 300 نا 200 بار مال 200 بار دا ستی چی لان دیلی کلی معنی دا چی دا سور فاتحی پنیز دا بازی علماء و آیات دا و پنیز دا بازی علماء و شپگ آیات دا خدا و آیات بل اتفاق دا دیکھ اختلاف نشتا بازی علماء دا شپگ و آیتونو قائل دی نمال دا سردار کونین یو حدیث تے و صحابی تے ویل چی چا فاتح شریپا دو سوالو کرتی اولو سلا اللہ بے ہر قسم بیماری ختم کی مال دا دی اونا مقصد دا سنے دا وہ آیتون دا سور فاتحی دی الحمدللہ زیر میں دربان دی اگا بیمار اگا شروع کرا جواب راتا مبیل اکو المولی سے مبارک شا بیلکل میں بیماری ختم شوا منگ تاصل دا ویو جو سور فاتحہ لو علی ویو کنے ویو در تا منگ بگی سکتلی انشاءاللہ خان 200 کرتی 200 بار 200 بار سور فاتحہ لو علی انشاءاللہ لا علاج بیمار دا پارا ہے اللہ سگر زی شفا بے ورطا اللہ گر زی دا وی انشاءاللہ نمونگا دا خبر اس ما دا پارا سمرولی دولت دے چی دا اجی سے بھی اولولی دا بابا جی اولولی دا بابا جی اولولی ما دا پارا با سواب نے ملاوی گی ملاوی گی با دا با زمان خوین دمزان سر لکی انشاءاللہ سور فاتحہ با چی ہر سک بیمار وی 200 کرتی ور باندے وی یو مسئلہ در تکوم اگ چھے امام حسن بصری رحمت اللہ علیہ با کل بیمار شو نو رابعہ بصری رحمہ اللہ تبائی سورولگل دارتا دم کا دارتا سکا
دم کا. مولانا زکریا صاحب رحمت اللہ علیہ لکلی چې هغه ورته دم کړ بے بے وتراولې گل نو تاسو خدا دا چې خپل دم کوي مولوی صاحب ته مراولې گی چې تیم را ته دم کا خپل دم وای خو خدا دا چې مولوی صاحب ته راولې گئی استا په دم کې خپل رونق دے د مولانا صاحب په دم کې خپل رونق دے پی پی وی خو که پی و د پاسه د غو غړی واچې د میخو واچې نه بیا ترې نه لا ښکلی نعمت جوړ شي خپل دموه خو د دم زیم ځان ته ګوره. دا علمای کرام دا زمونږ روحانی ډاکټران دي انشاء الله. نو قرآن شریف زما د بچی ختم ما یو واقعه بیانوله خو ماتم تکلیف دی او بیا سفرم دی راته انشاءالله که موقع وه بیا به انشاءالله ګورو. رب العالمین دی زمونږ د دې بچی د قرآن شریف ختم بختور وګرځئ او د دې حسیب الرحمن والدین او د دې د والدینو والدین که څوک وفات وي الله دې قبرونه منور معطر کی او چې کوم ژوندي دي الله دې ژوند کې برکت واچوي. شاهد نبی صاحب ما تا ویلو دې محلې والا ته به خصوصي دعا کې نو هلکه ځان در نه هېر شو ځان پکې غواړه الله باندې ځان خو دې ډېر هوښیار دی دی وایي دی به خامخا و چې دې محلې والا نو چې دې محلې والا او د دعا شو پکې خود به خود راغلمه نو دې ستاسې د محلې والا دی الله دې ژوند کې برکت واچوي. او ورونو ګوره یاد ساتئ یو ټکی درته کوم هغه په دې وجه باندې ګوره زه ډېر فقیر انسان یم فقیران مې خوښ دي د یو نه صرف او صرف زما امید او تمه د څه شي ده د یو معذوره رور چې هغه تکلیف دی ورته په خدای قسم دی هغه هلته راولي وایي دا دم که زه یم خدایه ما کې څه دي ما کې څه دي زه دم کوم نو دا یو مینه ده او یقینا دله مې چې دا ټایم ورکړی په ټایم کې مې ټایم ورکړی ټیم کې مې ټیم ورکړی او دا ګوره یو ځل شب قدر ته تلل او بیا راتلل شب قدر نه او بیا تلل ګران کار دی خو یار یار وي او په ما ډېر ګران وي. نو الله جل جلاله دې ستاسو زمونږ د ټولو دا دوستانه او دا یارانه د خپل بارگاه قبول او منظور وګرځي. رب العالمین دې زما د حسیب الرحمن والدین او خاندان خوشحاله کی څومره چې ناست یې چې د چا بچی عالمان نه د چا بچی چې حافظان یا عالمان نه نو هغه دې لاسونه برکی چې دا چا بچی عالمان نه لاس پورته کوي خیر دې یو دعا درته کوم چې دا چا بچی عالمان نه حافظان نه هغه دې لاسونه برکی او چت کې لاسونه خیر دې یا الله تاسو لاسونه برونی سي یا الله دوی د حسیب الرحمن په ختم کې کې ناصل ربا خدای د دوی ټولو چې دا چا لاسونه برکړي زمنګ د بچو د نوسو سره الله د زمانه شاه ولی الله محدث دهلوی وګرځي خدایا چې دا چا بچي عالمان حافظان دي الله هغه او زمنګ د ټولو بچي د دوی د بچو سره مستجاب دعوات وګرځي الله د زمانه لوی لوی علما وګرځي خدایا د حسیب الرحمن پلار برواني او تاج به ورته پسري دا چې چا لاسونه برکړي دوی بجاري خدای د دوی سلیم برابره کا الله د دوی سلیم برابره کا الله د دوی بچی معالمان کا الله د دوی لورګان معالمان کا الله د دوی نسی معالمان کا. رب کریم الله زمونږ د ټولو ګناهونو معاف کا الله سب بیماران دی روغ صحت نصیب کا الله سب مرګری راغلی خدای د ټولو داراتل د خپل رضا سبب وګرځه الہ العالمین خدای د علماي کرام د علاقې چې سب ردی دا ټول زمونږ غرونه دي خا بعض علماي کرام غیبا دوی سره په نظر کې شریک نه کی دې چې سباز شکوک شبهات په منځ کې وي زاغي علماو ته درخواست کوم چې علماي کرامو د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه شورا وا 400 علما پکې ناسو سو علما 400 علما بناستو یو مسله به وړاندې کړه خو پاغي کې یو بل تکافیر نه دی ویلي امام زفر رحمت الله علیه د دې اډو کې متعلق وي دانه داخل نور علماوي داخل دي امام زفر صاحب هغه تکافیر نه وي هغه نور تکافیر نه وي نو موږ او تاسې به یو بل ته کافر نه ویو خا موږ ټول سره وروڼه یو انشاء الله موږ ټول اهل سنت والجماعت یو. یاد ساتئ د څلورو امامانو مقلدین چې دي د څلورو امامانو مقلدین دا ټول اهل سنت اهل سنت دا حواله د چاوه دا د شیخ العربی والعجم سیدی و مرشدی مولانا محمد حسن جان مدنی رحمه الله. نو د څلورو امامانو مقلدین دا ټول اهل سنت والجماعت دي. الله دې مونږه په منځ کې اتفاق راولي الله دې مینه راولي الله دې ورورۍ راولي الله دې د علماو صحیح مشري نصیب کی او چې دا کوم نوي ناظمان صاحبان رالل
کد هر پټي والا وی دعا ورته غواړي الله سي خدمت توفيق ور نصیب کي الله هي کریمه چکم زمنګا را روان اوټونو کې پاس کي الله دیندار خلق پاس کي الله د دې ملک خیر خواهان پاس کي چې دې ملک باندې دردي کي الله هغه خلق پاس کي رب العالمین دا ملک ډېر لوی لوی اولیاء او ملک دي دا د لوی اتقیاء او ملک دي دا د لوی علما او محدثین او ملک دي الله دا ملک د هر شریر د شر نه اوساته الله زمونږ د ټولو اسلامي ملکونو حفاظت فرمای الله د اسلامي ملکونو حفاظت فرمای الله هی کریم زمونږ د ملکونو دشمنان د اسلامي ملکونو دشمنان چې په هر جامه کې وي الله هدایت ورته نصیب کی او که هدایت په نصیب کني الله خلق تینه بچو ساتي او الله په خپل قهر تبا کی رب العالمین زمونږ د ټولو ګناهونو معاف کی الله دا جلسه چې چا جوړه کړي د چا په واسطه مونږ راغلو د دوالو جهانو په خوشحالي خوشاله کی د دوی او زمونږ د ټولو په اخر وخت کې دا کلمه نصیب کی چې لا اله الا الله محمد رسول الله.